بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پښتو کوکینګ وذ حماد کې تاسو ته هرکلی یم. زموږ یو ملګري سلیم د کوهاټ نه رابطه کړې ده او تپوس کوي چې حماد بھائی موسم یخ دی، زموږ زکامي، سینه م خرابوي، مری م خرابوي، زموږ تبی دي سره. نو موږ ته داسې یو ریسیپي وښیه چې هغه موږ وکړو او زموږ دا نزله، زکام او دا ټولې مسلې حل شي. نو بلکل ویډیو راسره وګورئ نو ډېره ښکلې طریقه به زده کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. دغه شان یو پتیله به واخلئ د چایو، دې کې زه 2 ګیلاسه اوبه اچوم. دا اوبه به دومره یشومه چې د 2 ګیلاسو په ځای باندې موږ ته 1 ګیلاس اوبه پاتې شي. د ټولو نه مخکې به زه 2 پلي اوږه واچومه. اوږه موږ سره څه کار کوي؟ زمونږ په جسم کې چې کومه بکټیریا ده یا کوم جراثیم دي هغه ختموي او زمونږ جسم مضبوطوي. اوس به واچومه 2 ټوکړې ادرک موږ سره څه کار کوي؟ زمونږ د ساه مسله ټیک کوي، زمونږ سینه چې خرابوي دې سره ټیک کېږي. اوس به واچوم دلته نیم چمچ کاږه موږ د هضمې لپاره او د ذایقې لپاره استعمالوو. اوس په دا ځای د نیمې نه کمه چمچ کورکمن واچومه. کورکمن موږ سره څه کار کوي؟ په خاص توګه په یخنۍ کې د دې استعمال ډېري چې کوم مشران دي د هغې د ملا یا د پټو چې کومې مسلې دې سره ټیک کېږي او مضبوطېږي. اوس په دې ځای کې واچومه د نیمې نه کم چمچ توره چای او دغه شان دا به ښه طریقه باندې ولړمه چې دا ټولې مسالې چې ما کومې ور واچولې دا دغه شان حل شي یو بل سره. او دې ځای کې به یې پرېږدې پوره د 3 منټو لپاره په تیز اور باندې. نو تاسو وګورئ 3 منټه شوي دي او دا موږ سره اوبه کمې شوي دي، یعنې تقریبا 2 کپه اوبه مې اچولې وې، دا موږ سره دلته 1 کپ پاتې شوي دي. دومره ما یې شولې دي، خړکولې مې دي. نو اوس تاسو ته ښیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د چایو چاڼ به راواخلئ او دغه شان دا به چاڼ کې دې کې ما چیني نه ده اچولې. مخکې به درته وایم چې چیني به موږ ولې نه استعمالوو او د هغې په ځای به موږ په دې کې کم شیز داسې اچوو چې دا موږ سره خوږه شي. دا به دغه شان لرې کې. اوس به زه په دې کې لیمبو لږ شان ترې نچوړ کړم. دې سره هم زمونږ سینه کولاویږي. اوس په 1 قاشوغه واچوم دلته هني، کوم ته چې مونږ په پښتو کې شهاد وایو یا څوک ورته شاد هم وایي. دا به واچوئ لږ شان د به دغه شان ولړئ چې دا حل شي ښه ښکلې. نو دا مونږ سره شاد الحمدلله حل شو. مونږ سره الحمدلله قهوه ښه ښکلې زبردسته تیاره شوه. د دې قهوې استعمال مشران، کشران او ماشومان هم کولی شي. د دې بالکل څه نقصان نشته. د تاسو د ورځې هم څښلی شئ، خو بهتره طریقه د دې د شپې ده چې د اوده کېدو نه مخکې تاسو دا 1 کپ وڅښئ. نو تاسو ته به د سینې د زکام او یا د مرۍ خرابېدو هېڅ قسمه شکایت نه راځي. که ویډیو مو خوښ شوي دا شیر کړئ. اوس راکړئ ماته اجازه. د الله په امان.